په نعلینو باندې مسح څنګه ده؟ یو مسح ده په خفینو باندې، بل مسح ده جرموقینو باندې، بل مسح ده په جوربینو سخینینو باندې، بل مسح ده په جوربینو مجلدینو باندې، او بل مسح ده په جوربینو د منعلینو باندې. دا اقسام دي مسح دي، دا ممسوحات دي. بل مسح علی النعلین. اصحاب ظواهر ابن حزم حنابلہ دی وی په چپلکو باندې مسح جایز ده. من رسول الله علیه السلام ولید مسح په نعلین باندې و. دی وخت نعلین چپل ته وای، و عام چپلک نه. دا کم کسان چې حج عمرې ته تللی هغوی سره دی الله پاک موږ تاسو بار بار بوزي. کم چپلک چې په احرام کې حاجی په حرمینو کې استعمالوي هغه به تسمیه دي، او مخکې هغه یو ګوټک ده چې غټه ګوته یو خوی ده، باقي بل طرف یوه تسمه داسې راغلي بله داسې، باقي ټول قدم په هغې کې لوڅي په دغه چپړو باندې. وی رسول الله مبارک په دې باندې مسح کړی. څلور امامان او جمهور علما او محدثین وایي چې نبی علیه السلام مسح کړی وه په جوربینو باندې، جورب سخین، جورب مجلد، جرموقینو باندې، او سره د جرموقینو یې چپل اچولي. نو مسح په جرموقینو باندې و، نه په نعلینو باندې. دویم مسح په جوربینو باندې و، او جوربین په نعلینو کې و. په نعلینو باندې طبعا ورسره شوی، په نعلینو تبریدن ورسره شوی، په نعلینو تنظیفا ورسره شوی. او بل دا داسې جورب دی چې دا معنی د مسح نه نه، دوه تسمیې دي، باقي ټول خپه دي نه ښکاري. نو مسح په نعلینو و نه وه، په جوربینو سخینینو و، مجلدینو و، جرموقینو و، خو چپلې په خپو وې هغې سره یې پې باندې مسح و. یا باب د وضوع علی الوضوع، مخکې نه یو دس و هر څه و، خدای تبریدن و تنظیفا بیا پې باندې لاس راښکلی. پاتې شو د علي مرتضی یو روایت هم راوړي، د هغې نه موږ بیا درې جوابونه کول. وبه قال حدثنا ابو بكر الى اخره قال حدثنا حماد بن سلمة وحدثنا ابن حزيمة الى اخره عن اوس بن ابي اوس رضي الله عنهما قال رايت ابي توزع ومسح على نعلين له فقلت له امسح على النعلين فقال رايت رسول الله ما بابا جان په چپلکو دې مسح وکړه. وی ما رسول الله مبارک لیدل چې په چپلکو یې مسح کړی و. يمسح على النعلين. وبه قال حدثنا قال الى اخره عن اوس بن ابي اوس رضي الله عنهما قال كنت مع ابي في سفر ونزلنا بماء من مياه الاعراب فقال فتوزع ومسح على نعليه فقلت له اتفعل هذا فقال ما ازيدك على ما رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل. وای بچای ما چې کوم کار باندې آقا مدني لیدل او مکه کار مې کړی هغې نه څه اضافه مې نه دي کړی. قال ابو جعفر فذهب قوم الى المسح على النعلين كما يمسح على الخفين. ابن حزم ظاهري جمله اصحاب ظواهر او حنابلہ دی هغوی دا مسلک ده. وقالوا قد شد ذلك ما روي عن علي دا اول روایت خو د اوس ابن اوس روایت دلیل. دویم وقد شد ذلك او اول روایت مضبوطه کړی ده په عمل د علي مرتضی باندې چې علي مرتضی رضی الله عنه بن علي مسح کړی. ما حدثنا ابو بكر الى اخره عن ابي سفيان انه راى علي رضي الله عنه قال قائما ثم دعا بماء فتوزع ومسح. او ولاړه باندې بولې وکړې بیا وبره وخته او داسې مسح وکړه په نعلین موږ جواب کوله. ثم دخل المسجد فخلع عليه ثم صلى. وقال دا دوه دلیل شو د دې لپاره ښه بیا بیرته را چپله کې ویشتي علي صاحب لمونځ یې کړی. وخالفهم آخرون دي کې درې امامان جمهور فقها او محدثین دي چې هغوی په چپل باندې مسح جایز نه ویل. وكان من الحجة له في ذلك انه قد يجوز ان يكون رسول الله صلى الله عليه وسلم مسح على نعليه تحتهما. دا اول جواب شو. منو چې رسول الله په نعلینو مسح کړی خو د لاندې په جوربین وي او نعلین د هغې نه مانع نه و، مقصود بذات مسح په جوربین و او طبعا ورسره په نعلینو شویل. جوابان وكان قاصدا لمسحه ذلك الا جوربين. لا اله الا المقصود بذات جرابې وي سخینې مجلدې نه دا چپلل. وجواباه مما لو كان عليه بلا نعلين جاز له. نو څه معنا جرابې داسې وي که بالفرج والتقدیر نعلین نه وایي په هغې مسح کېده. هغه څو قسمه دي جي سخینې مجلد منعلي باغي باندې کومه سره واده کنه. فكان مسحه ذلك مسحا اراد به الجوربين فادى ذلك على الجوربين والنعلين فكان مسحه على الجوربين هو الذي تطهر به ومسح. يعني دغه چې په جرابو یې مسح کړی و دا فرضاً و او مسح په نعلینو باندې فضلاً د ثواب په نیت باندې توله. وقد بين ذلك دا ما مخکې عرض کړو په ورځ به تاسو نه وینو جرابې چې کوم دا موجوده دي دا خو معمولي رطوبت چې لاس دلون جذب کوي. دا جورب سخین او جورب مجلد و منعل هغه دي چې هغه یو 2-3 کیلومتر هم پکې لاړ شي په لون ځای وبنه جذبوي. لاندې چمړی بره چمړی یا دومره پیړې وي یو زمانه وه د داود په زمانه کې چې افغانستان کې سردار داود بادشاه د روسیې نه به راتلې او دا جمعې کې به کابل کې او دا واورو علاقې چې دي دلته به داخل واچول سپین ږیرې چا به خپله پښو کوی نه شوې ځوان زلمي بچي به ورته پښو کړې په هغې مسره وه هغه تقریبا د نیم انچ برابر پیړوالی و هغې اوبه نه جذب کولې او نه دننه کېدې
او بیا چې بر ولاندې او تصارمونه لګولي هغه بیا وبنه جذب کړي. ما حدثنا علي بن معبد الى اخره عن ابي موسى رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم مسح على جوربيه ونعليه وبه قال حدثنا ابو بكر بن مرزوق الى اخره عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم مثله فاخبر ابو موسى والمغيرة رضي الله عنهما عن مسح النبي صلى الله عليه وسلم على نعليه كيف كان منه دا په کومه طریقه ته نشوي وای د لاندې جورابې مجلد منعلی سخینه وي هغه باندې قصدن وا او بخپوی نالین وي هغه باندې تبعا وا. وقد روي عن ابن عمر رضي الله عنهما في ذلك وجه یو بل توجیه په دې کې شوی دا. وبه قال حدثنا ابن ابي داود الى اخره ان ابن عمر رضي الله عنهما كان اذا توسع ونعلاه في قدميه مسح على ظهور قدميه بيديه ويقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع هكذا. واذا كان رسول الله مبارك ولا فاخبر ابن عمر رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد كان في وقت ما كان يمسح على قدميه فقد يحتمل ان يكون ما مسح على قدميه هو البر وما مسح على عليه كان فضلا. وردا سواسب استحبابا بكولنا. فحديث ابي اوس يحتمل عندنا ما ذكر فيه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من مسحه على عليه ان يكون كما قال ابو موسى والمغيرة او كما قال ابن عمر رضي الله عنه. يعني دا فرزن و استحبابا و قصدا مسح جوربين باندې والا. فإن كان كما قال ابو موسى والمغيرة رضي الله عنهما فإننا نقول بذلك. من هم دامنو چې تفضلا و تبريدا و تنظيفا منه خير دل. بحثا بالمسح على الجوربين اذا كان صفيقتين معنا سخينين چې دومره پیړي او دومره مضبوطي چې بغیر د تړلو کونډې پورې نختی دي. دوه درې میله مزل کې شلیږي نه مرطوب لون ځای باندې ورځي رطوبت قدم ته نه وجدل. قد قال ذلك ابو يوسف ومحمد رحمه الله واما ابو حنيفه رحمه الله فانه كان لا يرى ذلك حتى يكون صفيقين ويكون مجلدين ويكون كالخفين. مجلدين هغه چې لاندې تلیت او برا دې باندې څرمن لګولې. وان كان كما قال ابن عمر رضي الله عنهما فان في ذلك اثبات المسح على القدمين فقد ثبت ذلك وما عرضه وما نسخه في باب فرض القدمين. هغه خدای چې د شیعاګانو مسلک چې په خو باندې په مسې په داسې حال کې چې خپل لوڅي یو موزي نه غسل نشته او موږ مخکې ویل چې هغه منسوخ شوی ده. فعلى اي المعنيين چې هر توجیه پکې اخلي او هر احتمال پکې اخلي. كان وجه حديث اوس بن ابي اوس من معنى حديث ابي موسى دا به عمل کوي په هغه روایت چې کوم د ابو موسی او مغیره رضی الله عنه نقل ومن معنى حديث ابن او کوم توجیه چې عبد الله ابن عمر کړی ده. وليس في ذلك ما يدل على جواز المسح على النعلين. په دې کې خو بیا دا جواز نشته چې په واجب چپل باندې د مسح روا ده او دا نبی عليه السلام کړی ده. فلما احتمل حديث اوس ما ذكرنا ولم يكن فيه حجة في جواز المسح على النعلين التمسنا ذلك من طريق النظر لږ دلته ودرېږه و دا د علي صاحب واقعیه ده هغه کې درې خبرې قابل ذکر دي. اوله دا چې په ولاړه باندې بولي کړی دي نو دا ولي کړی دا توجیه تاسو مونږ ته وکړئ دا څوک چې د علي صاحب روایت په استدلال کې چې هغه په چپل باندې مسح کړی ده په دا ولاړه یو 10 ولې مات کړی. دویم په نعلین باندې چې مسح وشوه بیا سم دستي نعلین وېستي ولې د منظر په دا ته چې په موضوع باندې مسح کوي بیا د منظر پر وباسي یا جوړ موقع یا جوړبین خو دې دا معلومه شوه چې په قدمینو مسح منسوخه ده په نعلین مسح منسوخه ده که منسوخه نه وي نو علي صاحب ولې وېسته الا شر. فرأينا الخفين اللذين قد جوز المسح عليهما إذا تحرقا أكبر بالقدمين منهما أو أكبر القدمين وكل قد أجمع. اسی تاسو او پته ده کنه کو دوری او شرمې خیا کې ویل چې کله موزه وشو کېده یا دومره کولاو شو تارونه وش کېده چې تخپه او چته نیم قدم بار کی یا سایډونو ته یا بر لاندې دومره سیرواله راغی چې درې ګوتې ته نخکاره کیږي یا قدم سره سیرواله کولاو شي داسې احتمال د رطوبت چې قدم ته داخليږي تا ونه ویل چې په داسې موزه باندې بیا مسله کیږي نو چې په داسې موزه مسله کیږي چې درې ګوتې سیرواله پکې یو قدم ته نخکاري نو چپل نه خطور قدم ښکاري بیا پاغي مسله څنګه کیږي. لما كان المسح على الخفين انما يجوز اذا غيب القدمين ويبطل ذلك اذا لم يكن. او په موضوع باندې علي مسره واده چې قدمونه مکمل پټ کړي او په جواب په نعلین او چپل کې مکمل قدمونه ښکاریل. وكان النعلان غير مغيبين للقدمين ثبت انهما كالخفين اللذين لا يغيبان القدمين. او چې کله خپې ښکاری دا د هغه موضوع په شان لري چې پورا خپې پټي کړي نه نو چې پورا خپې پټي نه کی بلکې د درو کو په اندازه سیروالي پاغي مسله کیږي بیا په دې نعلین باندې څنګه کیږي چې د مکمل قدم ښکاری صرف په تصویر نو د عقل تقاضا دار چې په چپل باندې مسه روانه